باندې وبې دې چې پاک دی کې تا نه مې څه پیسې لګي تا نه نورې لس تکبونه چې خاصې متلې دي مې رورې تا نه دعا وکړه او تا هغه وکړه چې کومه دعا تا هغه لکه خدای به قبوله کړي لیکن اخلاصي ریا پکې نه په شیشه ده او هغه دعا به ستا لپاره خدای قبوله کړي لیکن ولې بخل کوي د ماشوم نه دعا وغواړه ماشوم معصوم ورته وایي د ګناه نه پاک دی نیک سړي نه دعا ولې غواړي ګناه یې نشته یا کمه او یا کې کړې ده دومره نیکي کوي چې هغې سره ګناهونه ختمېږي عالم نه وغواړه نیک سړي نه وغواړه نیکانو ته ووایه چې دعا درته وکړي ګناه شته نه یا وي به ولې به دې دنیا کې خامخا سړي نه ګناه کېږي خو هغه دومره نیکۍ کوي توبې وباسي چې ګناهونه ورته الله معاف کوي او دغه نیکان اکثر ګناه نه ځان هم ډېر ساتي نو د معشوم خو بالکل د ګناه نه پاک معصوم ورته اړو ګناه پې نشته د ګناه نه بالکل پاک دی د معشوم په سر لاس راکاږه د خولې دعا وباسه ماشومانو ته دعا وښایه چې دې دعا وکړي د اخلاص نه هغه خدای قابل زموږ د دې حدیث یو ډېر لوی عالم تېر شوی دی عبدالله ابن مبارک امیر المؤمنین فی الحدیث د حدیثو بادشاه ډېر لوی سړی تېر شوی دی ډېر لوی سړی او زموږ احادیثو کې چې دا څومره لوی محدثین دي او د کتابونو استادان دي د دې ټولو په استادانو کې راغلي او د تصوف چې کوم لوی خلک دي د هغې په نسبه شجره کې د هغې په استادانو کې هم د دې نومونه لوی محدث خوب یې ولید په خوب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولید حضور پاک ورته په خوب کې فرمایي وی عبدالله لاړ شه کوفې ته او په کوفه کې یو سړی دی یو تاجر دی بهرامي نوم دی دا هم درته مخکې ووایم چې دغه علاقه ولې اصل فارسیه ده د اور عبادت به هم کوو او فارسي به وي د عراق اصل ژبه فارسي وه د کوفې اصل ژبه فارسي وه د فارسیبانانو دا خو چې بیا حضرت علي رضی الله عنه صحابه کوفې او بصرې ته لاړل عربي یې وړه دا عرب شو ډېر پکې عرب شو د عبدالله ابن مبارک زمانه کې دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زمانه کې دې کې فارسي چې دی د ډېره پورې عربي پکې شروع شوی وروستو عرب شو وروستو ډېر وروستو په کوفه کې یو سوداګر دی بهرامي نوم دی لاړ شه په هغه زما سلام ووایه او د سلام نه پس وله دا بشارت او زیرې ورکړه چې ته به ما سره یو ځای په جنت کې یې او ما سره به یو ځای داخلې جنت لویه مرتبه د پیغمبر په مرتبه کې څوک شریک دي د هر چا مرتبه لاندې ده خو بعضې خلک په دنیا کې یو انسان سره تعلق په مینه ساتي نو ډېر نږدې کتې وي ورته کومه مرتبې ته به ډېر راځي ما ته به سره به ډېر میلاوېږي ما سره یو ځای به جنت ته داخلېږي راویښ شو اوده شو بیا دا خوب ولید درې ځلې دا خوب ولیده د هغه په شاګردان معلومات یې واخیستل فورا راغی کوفې ته ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې زه په خوب کې ولیدم من رآني فقد رآني من رآني في المنام فقد رآني فإن الشیطان لا يتمثل بي چا چې زه په خوب کې ولیدم د حقیقت کې لیدلی شیطان زما په شکل نشي راتلی خو عالم و پوه شو چې دا خو یقیني خوب دی راغی کوفې ته هلته خلکو نه معلومات واخیستل چې دلته یو تاجر سوداګر چې بهرامي نوم یې شته وی او صاحب خو ته په هغه څه کې ولې اخو کافر دی مجوسي دی دور عبادت دی اوهو دا څنګه دی ما خو خوب لیدلی دی خو بار بار مې لیدلی خیر چې د بل بهرام وګورئ صاحب بل نشته ته چې کوم تاجر یا دی سوداګر لوی سوداګر دغه یو کس دی زه بس ټیک ده ورپسې معلومات پرې ووایم تپوس یې وکړه ورغې خو دا بهرام داسې تاجر او سوداګر و غټه منډی وه غټه منډی وه او په هغه منډی کې اوس خو په سوداګرو کې او په ډاټسنو په ټرکونو کې سامان دي هغه زمانه کې په اوښانو په اسونو په خچرو به په بخرو به داسې منډی وه چې بس اوښان به سملاستېدل مال پکې ګوزېده او
او بیا به نور مال بارېده او